روزه چې کوي نو پر روزه کې ګور یاد ساته پر اوس کال شکایتونه دار راغلي اوس کال بیا داسې دي وی ټول خلک پر رمضان پر روزه کې عبادت نه کوي ذکرونه نه کوي تلاوت نه کوي فیسبوک او نیټ کوي دی خو خلک غرق او تباہ کړل الکه غټ موبایل چې استعماله نو دین له استعمال کا کتاب په وګورا د پیغمبر مبارک حدیث په وګورا تاریخ په وګورا د علماء بیانونه په وګورا خل استعمال کا نو خشه دي خل استعمال کا نو خشه دي زمو غټو علماء ډېر غټ فائدې واغشته او لیکن نوجوان کل ته تبي واغشته نو پر رمضان کې پروجو کې بیا مونږ ټول ورځ دروغ او فیسبوک په ټول دروغ دي ټول دروغ لګي او فیسبوک تلاوت نه کړه خدای نیک بخته ذکر وکا د الله نوم یاد کا درود شریف وایا او غیبت نه او دروغ امنا ولی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الکذب والغیبت یفتران الصوم وی دروغ او غیبت روزه دوړکای دا نه چې کوي روزه ماته شو بیا به قضا نشي دا څنګه ده خو د روزي برکت دوړکه ختمه کړ د رمضان پر روزو کې دغه سي دروازه عبادت که خیر ان شاء الله ځان یو ټایم ټیبل به جوړو ښه دروازه خپل عبادت او د شپې عبادت نو اوس بس چلو شي ا دې فائدہ بسي فائدہ وسوار نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خبر غور سره ورنو بس کوم د رمضان میاشوا او دغه سي په دې پاوړې باندې قدم کې خدوی امين نو چې په دویمه پاوړې قدم کې خدوی امين هغه په دې درې مکه ناشته ده مونږ په دویمه کې نو هغه په دریمه نو چې دریمه ته او خطو پکې ناس وی امين نو صحابه ته پوسو کو الله رسوله امين خو خلق الوي چې څوک دوا کوي مونږ خو څوک ودل چې چا دوا وکړه وی جبريل عليه السلام راغی غ دوا وکړه ما په امين وي بلکې دوا نه بد دعایي خو خیر وی جبريل عليه السلام چې ما په لومبي قدم پوړې پکې خواله په دې ترتیب کې د لکتیر وزم ښه خدري دي هر یو چې په کومه پوړې ده خدري دي نو وی چې په یو مجلس کې ستانم سوکوالی او درود په ونه وینو دې خدای هلاک کی ما وی امين نو چې په کوم مجلس کې د حضور پاک نمونه دو دي ښا یو محمد او یو احمد یو ولا مورخ دی بل ولا نکی خدي صلی الله علیه وسلم نتبه صلی الله علیه وسلم او دې نو نو رسول الله مبارک امين ویلې دی او خیره چا کړی دا جبريل علیه السلام غرق شو ها په چې په دویمه پوړې مې پکې خو دا په چې د چامور پلار جم دی وی کنه او دې دومره خدمت اونکی چې د خدمت د وجزان جنت ته ورسي دومره خدمت بکې چې د مور پلار د خدمت په وجزان جنت ته ورسي الله خوشالي او خود دومره د مور خدمت وکړه دومره د پلار خدمت وکړه چې ځان په جنت ته ورسي نو چې داسې خدمت چو لکه چې ځان جنت ته ورسي د مور پلار په خدمت نو خدای دې هلاک کی نو رسول الله مبارک امين زمور پلار خلک خیال نه ساتلو چې ولا ګټي کنه نو بابا جی په خپل زورم کوي او چې غریب د ګټې نه لګ پریوزي کنه یا بیمار شي یا کټ کې پریوزي لګوندې بیا وته سپک نظر کوي او چې خدای نه راوسته نو مور ته ښه نظر کوي او چې دړدړې راوسته دړدړې بس بیا خور الا مور بلا خزر نعمت د خدای تعالی بیا نه خور پیژنې نه مور پیژنې ظالمه مکو داسې کړه تا نه به هم یو وخت کې دغه سي بابا جوړېږي کنه او ظالمي ولدا خاون مرتلم سه ولدا خاون مرتلم سه تا نه به هم یو وخت کې دغه سي خواخي جوړېږي بیا بس کې زموږ پلار قدر کوي قدر وی چې پدریمه پوړې کې ناستم نو جبريل عليه السلام سوي وی چې پچا د رمضان میاشت رااله او دون عبادت ونه کچې ځان په خدای وبخي دون عبادت وکي ته شروجه نه دون عبادت وکي چې دونو کې ځان په خدای وبخي دون خوشالي اوه رمضان کې دروازه نارا تند لوګه تیر کړه خواهش نه ځان وساتو د شپې ګورر وځي پر تکړه د شپې بیا ماته مسکي نو دادم خدای هلاک کی ما وی چې امين نو چې د امانت نن کومه طریقې او خولې په دې عمل ونکړ او روزه دې کې خپل عبادت ته ونکړ چې دان په الله وبخي نو چا خیره کړی دا جبريل عليه السلام امين په چا ویلې دي رسول الله دې خیرو ته کوم والله کټینګ شو تبعید بیا نو خپل د مارونو خشته عبادت وکاو ښا
انشاءاللہ. اوس نه نیت وکړئ که خیري الله به اجر درکوي چې موږ به که خیري مکمل پېشمني له پاسو. ورهغه ځای نه مې شروع کړه پېشمني له به پاسو لږ به خورم خو خورم به ځکه رسول الله مبارک سنت دی مبارک یې ورته ویلي او پېشمني نه مخکې خیر دی دوی که څلوري که اشپږي که اتي مونځ به کوم ښکلې به کوم ښکلې او دقه وخت دعا هم قبلېږي. دغه وخت الله اواز کوي اے بنده شته څوک چې ما نه سوال وکړي چې وله قبول کړم شته څوک چې ما نه وغواړي چې ورکړم. الله سوال کوي. باباجي زمون خدای پاک وبخي مولانا شهزاده صاحب رحمت الله یاره هغه دا تهجد هغه چاته نه پرېښوده نو ما ته د هغه یو څو څیزونه یاد دي هغه به جړل دغه وخت کې ویل چې الله تا ته خو موږ نه ویلې چې اواز وکړه تا په خپله اواز کې. رسول الله مبارک فرمایي مونږ خو درته نه دي ویلې ته په خپله وې چې ما نه غواړې نو خدای غواړم دنه پوره چلم پکار دی که نه. شته څوک چې بخښنه غواړي چې وله وې بخمه شته څوک حاجتمند چې حاجت ولا پورا کما نو دا وایه چې الله دا واسطه کړی دی ما ته رسول الله مبارک ویلي نو خدای زما حاجت پوره کړي. موږ ټول محتاج یو الله ته کنه بیمارو سوال د جوړولو یا رزق کې کمزوریاست بل څه پریشانی وي نو دا به کوو ښه تهجد شابسې بیا دعا به کوو ورپسې که خیر ښکلې تهجد لږ خو ښکلې او بیا پېشمنۍ او پېشمنۍ چې څنګه وکړو نو جومات ته تلل بس ځکه لږ وخت دی جومات کې لا جمع تیاره نه ده لږ تلاوت به وکړو تلاوت نه راځي ذکر به وکړو تسبیح به واړو او یا به درود شریف ووایو نو چې جمع څنګه وشي نو ښه خو دا ده چې سړی اشراق ته کښېني ثواب یې ډېر زیات دی په هغه ځای کښېني او 2 رکعته لمونځ وکړي د حج او د عمرې ثواب یې کېږي. خو دا انسان دی که چېرته یو سړی ځي ډیوټي یې ده یا اوبه خورې دی یا بل څه نو لاړ شه خپل کار وکړه ښه مزېدار د ماسپښین لمونځ له په وخت لاړ شه خپل لمونځ وکړه په دې میانځ کې تسبیح ځان سره کې روژې میاشت کې هر یو ملګري ځان له تسبیح پیدا کې تسبیح پیدا کې خو په 100 روپۍ کېږي په 10 روپۍ کېږي ځان له تسبیح پیدا کې جیب کې واچوي تسبیح کې دا فایده ده چې ګوتې یې ورسره ولګي الله به در یادېږي. بیا ماسپښین لمونځ بیا مازدیګر لمونځ وکړه خوب پکې خیر دی وکړه مازدیګر بس جومات ته ځه بل کار مه کوه بس عبادت وکړه ماښام ښه مزېدار روژه ماته کړه خوراک لږ ډېر نه لږ روژه ماته کړه ګزاره وکړه لږه غوندې نو بیا ماسخوتن تراویح وکړه ختم وکړه بیا پکې خوب وکړه دا یو طریقه شوه د مارونو ستاسو دپاره یو ټایم ټیبل شو نو کوشش وکړئ چې دروغ پکې ونه شي غیبت پکې ونه شي. حدیث کې راځي وایي که یو سړی تا سره د رمضان په میاشت کې د جهالت کار وکړي نو جواب مه ورکوه وایي اني صائم زما روژه ده ته که هر څه وایه زما روژه ده. نو صحابه به په دې ماشومانو نیولې پېشمني ده به پاسول نو چې دا ماشومان به در ودې په جړا شو که نه نو د لوبو څیزونه به یې وله ورکړل ماشومان به یې په لوبو کول چې دا روژه پې سر ته ورسوي او زمونږ په هغه غټ سنډه روژه فرض ده او مور ورته وایي نه صبر وکړه مه نیسه خرابېږي دی وجود ته نه ګورې اتي دی او خرابېږي ولې خرابېږي نو چې روژه پې فرض وي او په لومبي کال ګورې زمونږ د خلکو عادت دا دی چې دوی وایي نیمې ونیسه سخت کال نیمې ده باندې نیمې نه دي چې فرض کېږي ټولې فرض دي یعنی پر او مخکې نه ورسره عادت کې بچي په روژو څوک نه مري روژې پې ونیسئ خامخا په دې ماشومانو او په خپله او کوشش کوئ چې د نه روژه خرابه نه شي. روژه ډېره قیمتي میاشت ده او قیمتي د الله د طرف نه یو نعمت دی زمونږ دپاره چې موږ ښکلې روژې ونیسو او الله ورباندې خوشحاله کړو. که یو سړی دی هغه ته ډاکټر وایي چې ته روژه نشي نیولی داسې بیماري ده چې ته پکې نقصانې کېږې مه نیسه. که چرته دی بوډا دی شیخ فانی ورته وایي نو دی به د هغې فدیه ورکوي او که چرته دی ځوان زلمي دی نو په ځوان زلمي فدیه نشته ښه که دی کله جوړ شو نیسي به او که جوړ نه شو پکې مړ شو نو اسم پې نشته دی. نو د رمضان د روژو ډېر برکتونه دي الله خوشحاله شي د وجود زکات هم دی وجود به دی نرم شي رکوټې به شي کمزورې به شي خواله کمزوري کېږي چې پېشمني سره ګزاره وکړي. دا زمونږ الحمدلله پښتون پنجاب ته ته ورشه هلته کې روژې نه نیسي هغوی پټان جانې روزه جانې پېشمني روژه ماتي ته بیا ناست دي پنجابي نه چا تپوس وکړه روژه نه نیسي او دغه ته روژه ماتي ته ناست دی وایي څه کافر یم ماتون به یم نسم کافر دې ولیدم څه نو دا شی به پکې نه ښکلې روژې ونیسئ مزېدارې ذکرونه پکې وکړئ الله پکې یاد کړئ خپل ډیوټي هم پکې وکړئ دکانداري هم پکې وکړئ چې لږ فارغېږئ نو رب العالمین ذکر پکې کوئ ښه